السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. مسلمان ورنو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم داغی دو زندگی په مختلفو اړخونو باندې خبره ترې تاسو روان دي. نن مونږه په دې خبره باس کو چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم او هغه سره د اذان اهمیت. د اذان د اسلام په نخو شعیرو کې یو عظیمه شعیره ده. قرآن کې الله فرمایي وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْقِلُونَ. کله چې تاسې اذان وکئ نو دا ظالمان، دا منافقان د اذان سره ټوقی او لوبې کوي او دا ناپویه قوم دی. دا یو جدا تاریخ دی چې د اذان مشروعیت کله راغلی او دا څه تاریخي پس منظر راځي، هغه یو تفصیلي بحث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مشورې وغوښتلې صحابهونه، بیا یو صحابي ته په خوب کې د اذان الفاظ وښودل شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړل. نبی صلی الله علیه وسلم د هغې تقریر او ثبوت وکړو او بیا دغه وخت نه د اذان شروع شو. خو دا اذان د اسلام یو لویه نښه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کوم ښار ته ورغی او کومه علاقه به یې فتح کوله نو سار به یې هلته انتظار وکړو چې تاسو صبر وکئ، که د دې کلي نه به د اذان آواز راغی نو هغې نه په هغې به بیا چپه او حمله نه کوله. چې کله به ترې اذان رانغی ویل نو بیا به پته ولګېدله چې دا کافر د هغې خلاف به بیا جهاد کوو. دا دومره لوی علامه او نښه ده چې دا د امن یو د امن دپاره یو اعلان دی، د امن دپاره یو ثبوت دی او د امن دپاره یو دلیل دی. او دا وجه دا ده چې د دې اذان په ذریعې سره هغه ظاهري خو پرېږده وه چې باطني امراض داسې ختمیږي. کوم ځای کې چې اذان ویله کېږي حدیث کې راغلی دي چې هلته شیطانان تښتي. دا دومره یو قوي آواز دی، دومره یو مضبوط آواز دی، بلکې دې پورې اثارو کې راغلی دي چې په یو چا باندې جنات او پیریان راتلل، هغې سره اذان چې ویلی شي هغې نه د هغې اثار ختمیږي او هغه انسان روغیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې راځي چې کانا اذا سمع النداء وثبا. دې حدیث سوچ کوي دا صحیح حدیث کې راغلی دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک راضی چې کله به هغې اذان واورېد نو ناڅاپه ټوپ به یې کو وثب. یعنی دومره به د دې اذان اهمیت او قدر پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله به یې د اذان آواز واورېد نو سپک ټوپ به یې وکړو، پا به سېد جمعه طرف ته به روان شو. لکه اوس تاسو یو تصور وکئ، لکه ناڅاپه یو زلزله راشي یا یو آواز وشي یا یو دماکه وشي او سړی سپک پاڅېږي، داسې نبی صلی الله علیه وسلم د اذان سره به هر څه ځای په ځای پرېښودو. عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به موږ سره د کور په کار کې مصروف و، کور کې به ناست و، خبره ترې به کولې. خو چې کله به اذان وشو داسې سپک به پاڅېده لکه دا پیغمبر سره زموږ د کوره یینه، لکه ما دا پیغمبر نه منګه لیدلی او نه منګه لیدلی، سپک به پاڅېده سیده به جومات ته لاړ. دومره به هغې عادت توجه کوله. اوس راشئ ګورو د پښتنو په معاشره کې د دې اذان باره کې بعضې خلاف سنت کارونه دي. به کار هغې نه هم ځان خبر کړو چې هغې نه ځان وساتو، او بعضې سنت دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم اذان باره کې څه هدایت دي؟ یو خدا چې د اذان ته توجه ورکول، موږ اکثر په سارا کې چې ګرځو ترغیب و ترهیب یو حدیث او کتاب دی، په دې کې مختلف د ثوابونو او د ګناهونو د ځان ساتلو حدیث راجمع شوي دي. د هغې یو تخریج کړی دی شیخ الباني. په هغې کې یو حدیث راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی خوشحالیږي هغه سړی ته چې هغه په سارا کې او یوازې او هغه اذان وکي او موز وکي، نو الله تعالی فرشتو ته وګوري چې دی ګوره یوازې دی، خو زما د هېره نه اذان وکړه، موز یې وکړو. بل روایت کې راغلی دی، هغه هم صحیح حدیث دی،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابی ته فرمای چې زین متا چې تا د ګړو بيزو سره مینا محبت دی نو ته چې کړه په سارا کې وي نو ته اذان وکا او موز وکا الله تعالی با دا اذان چې ته واوري وکي په دې سارا کې نو هر یو ژوندې سره یا هر یو جمادات کاغه ونه ای کاغه بوټه ای کاغه انساني کاغه حیواني کاغه بل څه شي هغه ستا د اذان واوري نو دا ټول به په ورځ د قیامت کې ستا دپاره ګواهي کوي. دا څومره لوی عظیمه خبره ده. دا قسم یو بل حدیث کې راغلی دي چې سړی کله په سارا کې داسې یوازې او اذان وکي د اذان نه وروسته دا سړی د جمعې نیت وکي د جمعې اقامت وکي او دا د جمعې نیت وکي نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دې سړی پسې به وروسته دومره مخلوق ودرېږي د الله د لښکر نه او د الله د مخلوق نه چې د هغې یو سر او بل سر به نه معلومېږي نه به ښکاري. دا هم دغه ترغیب ترهیب کې دا حدیث راغلی دی چې دومره مخلوق به بس الله تعالی په دې پسې ودرئ چې هغه که فرشتي وي او که نور مسلمانان وي او که بل څوک وي خو دومره مخلوق به الله تعالی په دې پسې ودرئ چې د هغې یو سر او بل سر به نه ښکاري. چې کله دا یوازې ودرېږي څوک ورسره نه وي اذان وکړي او اقامت وکړي او یوازې د جمعې نیت وکړي نو الله به دې پسې دومره لوی مخلوق ودرئ. نو دا اکثر موږ دا عادت نشته لري په سارا کې سره اذان نه کوو او بیا دا سورت خو موږ ژوندي کړي نه دي چې یوازې اذان هم وکړي اقامت هم وکړي او د جمعې نیت وکړي نو هغه د جمعې ثواب هم درته حاصل شي. دومره مخلوق الله د لښکر به تا پسې ودرېږي چې هغه یو سره بل سره نه معلومېږي. نور هم د اذان په فضایلو کې ډېر حدیث راغلی دي او دا یو قسم د مسلمان دپاره د اعلان او د الله تعالی د نوم د اوچتولو یو لوی فرصت دی او سبب دی دې کې ډېر اجر او ثواب دی. اکثر چې موږ تاسې کله اذان واورو نو د پښتنو دا عادت دی چې د اذان د اورېدو سره هغه آواز وکړي چې هلک اذان کېږي چپ شئ. په دې ځګي کې درې قسمه خلک دي. یو خو هغه چې اذان کېږي او در سره توجه ورنه کړي خبرې جاري ساتي. دویم دا چې اذان کېږي او اذان سره چې شروع شي دی سه چپ غلی ودرېږي. او دریم هغه دا چې اذان کېږي دا جان جواب ورکړي. نو چې اذان کېږي او دی چپ نه شو خبرې کوي نو دا سړی ګناهګار نه خو د ثواب نه محروم شو ځکه چې د اذان سره چپ کېدل پکار دي. کولکې تلاوت دې کوو هغه هم بند کړي خبرې دې کولې هغه هم بند کړي. غوره دا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. کله چې تاسې د مؤذن اذان واورېدو نو چې څه دا مؤذن وایي هغه ورته تاسې وایئ. نو چې اذان کېږي او ته خبرې کې یا څه بل کار کې یا تلاوت کې داخله نه کې دې وخت هغه بند که اذان ته وکېده. خو دویم صورت اکثر زموږ د پښتنو کې مشهور دی هغه دا چې کله اذان کېږي نو موږ یو بل ته وو چې هلکه اذان کېږي او چپ شه. نو دا واورې نو چې په اذان کې چپ کېدل دا سنت نه دي او په دې باندې تاته ثواب نه میلاویږي بلکې د قرآن تلاوت کېده او ته اذان شروع شو او ته چپ کېناستلې خو تلاوت دې بند کړه او اس دنه ول اذان جواب دینه ورکو نو ته ثواب دیونه شو خو بس ثواب نه محروم شولې. نو د اذان ته چپ کېدل قران کې دانی دراغلی دي چې دسن چې قران بارک راځي چې و اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا. قران لوسر کېدل نو چپ شي غوږ ورته کېده وای. نو قران ته به چپ کېږي غوږ هم ورته کېدی. خو د اذان بارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم دانی دي فرمایلی چې تاسو ورته چپ کېږي غوږ ورته کېده وای. بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. کله چې تاسې د مؤذن اذان واورېدو نو چې څه هغه وایي هغه ورته تاسې وایي. لهذا سنت د خدریم طریقه ده او دریمه طریقه دا ده چې کله اذان شروع شي نو ته د اذان جواب بیرته ورکې. اذان جواب بیرته ورکې او د حی علی الصلاح حی علی الفلاح په وخت کې لا حول ولا قوه وي نور ما هغه الفاظ بیرته واپس ورته ته وي. نو چې دا دی وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او بیا اخیره کې مشهوره کې مې دعاګانې چې دي د اذان نه وروسته درې دعاګانې راغلي دي. یو اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه آتي محمدا الوسيله والفضيله وابعثه الله مقام محمود الذي وعدته. یو دا راغلي. دویم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وصلي وسلم عليه. دام راغلي حدیث کې درود ویل. دریم دام بعضي حدیثو کې راغلي دي واسارونه چې د اذان نه وروسته دعا غوښتل حدیث کې راغلی چې دا نه واپس کیږي یعنې دعا به دې قبلېږي. نو د اذان نه وروسته چې دا درې دعاګانې ما چې کوم ویلې دا وي او د هغې نه وروسته الله تعالی نه سوال وکړي نو الله تعالی به دې سوال قبلوي.
دا چې موږ پښتنو کې مشهوره دا وایي چې د غریب سری په اذان باندې څوک جل جلاله نه وایي. جل جلاله ټکه اذان په حدیث کې نه راغلی. حدیث کې هم دا دي چې د حدیث اذان الفاظ به بیرته واپس سری سره دوهراوي وی به ورسره. بیا په دې کې نور داسې مسایل راځي چې اودس نه بغیر اذان ویلی شي. په کار د اذان نه بلکې سلام ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اودس کړی دی. خو اذان غوره دا ده چې ته په اوداسه باندې اذان وکړې او بیا د هغې نه وروسته دغه دعاګانې او ذکر اذکار وکړې بیا ورشي سنت وکړي. لیکن ضرورت وو او د هغې حالاتو نو وخت نه فوت کېده نو اودس نه بغیر هم اذان کولی شي. لیکن غوره دا ده چې په اوداسه باندې ستا ټول دیني اعمال هغه ادا شي. بل د اذان متعلق موږ د خلکو دا عادت دی چې کله اذان کوي سنت هم دا دي چې غوږونو کې ګوتې ورکړي او حی علی الصلاح حی علی الفلاح یو طرف ته بل طرف ته ګرځي. سهار اذان کې الصلاة خیر من النوم دا وي. اذان د سړي باندې په کار ده چې هغې د خوږ اوازي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اذان سره دا حالت و چې د ښه سړي انتخاب به کوو چې خوږ اوازي د هغې او په خوږ اواز باندې اذان وایي. دا قسمو بعضې خلکو دا عادت دی چې کله هغه اذان کوي نو حی علی الصلاح ټکی ورو ووایي بل ټکی پسې په زوره ووایي وروسته نه اول نه اخره پورې به ټول خو په اوچت اواز باندې وي او لسپیکرو چې کوم سبا اذان نه کېږي په هغې کې هم د ښې طرف ته بد طرف ته ګرځېدل څکه دا عام راغلي دي صحابو نه نو دا په کار دي. بله د اذان د اهمیت متعلق نبی صلی الله علیه وسلم بلال ته فرمایل چې ارحنا بالصلاة یا بلال، بلاله اذان وکړه چې موز وکړو او په دې باندې خپل وجود ته راحت ورکړو خوشحالي ورکړو. نو اذان دا د خوشحالۍ سبب دی، اذان دا د راحت سبب دی. نبی صلی الله علیه وسلم د صحابي ورته راغی ویل زه لرې ما کور مې لرې دی تکلیف ته راته نه شم راتلی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ویل هل تسمع الندا ته الله اکبر اذان اواز اورې؟ نو هغې ویل چې او. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل فإني لا أجد لك رخصة، زه ستا دپاره رخصت نه وینم. دا هم د زموږ بعضې وروڼه هغه په دفترو کې د چا انفرادي ډیوټي هسپتال کې د هسپتال په خوا کې جومات وي، دفتر په خوا کې جومات وي، هغې رنګ ولګېږي په خپل کور په هغه دفتر په ځګي کې جمع شروع کړي او جومات ته نه ورځي. نو دا د ثواب د جمع نه محروم دي، ځکه هغه ځله به ورځي. حدیث کې حیث یونادا بهن، کوم ځګي کې چې په دې اذان باندې اواز کېږي، د اذان د لمانځه دپاره اواز کېږي، هلته به ورځي. نو ستا د دیرې په خوا کې یا د دفتر په خوا کې جومات وي، ته هغه پرېږدي او ځان له په دفتر کې یا په بلډنګ کې ځان له جمع کړي. کوم چې اذان ځای نه دی، د لمانځه ځای نه دی، هم عارضي ځګي تجربه کړی دی، نو هغه د اذان یا د لمانځه کوم ثوابونه چې دي، د هغې نه انسان محرومیږي. دا قسم دا مو واورئ، لکه ما اول کې تاسو ویلې چې دا اذان پسې ټوقې، استهزاء او سپک کتل یا د دې متعلق سپک الفاظ ویل یا دا د تخلف او د رسوالي یو نښه او علامه شمېرل، دې باندې انسان ایمان ته نقصان رسیږي. تاسو ما اوله کې ویلې چې دا اذان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه او دا د اسلام نښه او شعیره ده، علامه ده. نو د دې احترام، د دې عزت او دې ته په اوچته سترګه باندې کتل پکار دي. مؤذن ته، اذان کوونکي ته، د دې مقابله کې په دې پسې سپک الفاظ ویل یا د دې توهین کول یا د دې متعلق مختلف قسم غلطې لطیفې او قصې مشهورول، دا د انسان ایمان ته نقصان رسوي. آخري خبره د اذان متعلق چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هدایت دي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په تاسو کې چا اذان کړی نو هغه سره د اقامت کوي. منګه اکثر اذان لپاره هیڅوک یې دغه چې دي د اقامت هغه بل چا پټیکه هغه سی بوډا، نو دا هغې دپاره یو اعزاز دی چې کوم سړي اذان کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه به اقامت کوي. البته هغې بل ته اجازت وکړو چې اذان یو کس کړی او بیا هغه بل ته اجازت وکړي چې خیر دی زما په ځای ته اقامت وکړه یا یو کس ته وایي چې ته اقامت وکړه، نو دا به خیر دی. لیکن حق د هماغه مؤذن دی چې هغه اقامت هغه وکړي. دا هم د حدیث کې راغلی دی چې بین کل اذانین صلاح، د دواړو د اذان او د اقامت په منځ کې څه وخت دی، دې کې موز په کار دی. تحیۃ المسجد د عام سنتو ټیمو سنتو بیا دې دوو بعضې حدیث کې دام راغلی دي چې د دوو اذانونو په منځ کې دعا چې کوم دغه واپس کېږي نه، نو د اذان او د اقامت په منځ کې دا ټیم چې دی دا سړی دعاګانې ورکړي او دې کې درکات هم موضوع کې بیا دعاګانې کوي، سوال کوي،
داغی سوال الله تعالی نه واپس کړي، د الله سوال داغی قبلی. بهرحال دا د اذان متعلق بعضې اهم مسائلو. زمونږ بعضې ورونو دا عادت دی چې هغه کله اذان وکړي نو د اذان سره دا ګوتې راواخلي، دا ښکل کړي او په سترګو باندې دغه کېده. دا داسې کارونه چې داسې دلیل نه دی راغلی د قرآن حدیث نه. اذان یو نبوي سنت دی او د صحابو علامه ده، د اسلام علامه ده، خو هغې صحابو دغه طریقه نه ده کړې. اذان دی وشو کوم چې عامه طریقه ده، او بیا اخیره کې کوم دعاګانې چې دي هغه وویلی شي، بس دغه پوره دي. هر یو عبادت کې موږ دا وګورو چې دې کې د خلکو تعامل او انداز ونه ګورو، دې ته وګورو چې دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه هدایت دي، د صحابه څه هدایت دي. که په هغه طریقه باندې موږ وکړو هغه کې ثواب او اجر ملاویږي. خو که موږ داسې وکړو چې ځان پکې خپلې طریقې جوړې کړو، یا د یو چا د بل چا خبر ته وګورو چې پلانې داسې ویلي، پلانې داسې ویلي دي، نو هغې سره ډېر ځل به موږ د ثوابونو نه محرومیږو، بلکې ثوابونو نه به چې الټه ګټه ګناهګار شو. تاسو ما مثال بیان کړ چې زمونږ عام د پښتنو د عادت دی چې کله اذان ویلی کېږي سه چپ شي. ته به وتایه چې لکه چپکېدل سنت، پیغمبر صحیح حدیث دی چې ته چپکېږه مه، بلکې د اذان جواب ورکوه. موږ د ثواب نه محروم شو، ځواب ونه کوي سه غلی شو. نو چې غلی شي ثواب نه هم محروم شولې او فایده دې ونه کړله. لهذا په کار مته دا ده چې موږ په هره خبره کې قرآن حدیث ته رجوع وکړو، هسې نه چې ځان سره کړو د ثواب نه محروم شو او هغې سره سره موږ ته اجر میلاو نه شي. الله دې زمونږ استاد په قرآن حدیث باندې عمل نصیب کړي، او الله تعالی دې له توفیق راکړي چې د ثواب اهمیت او قدر زمونږ استاد په زړونو کې پیدا شي. الله دې له توفیق راکړي چې د عبادت اهمیت زمونږ زړه ته وغورځي. څنګه چې د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې کله به اذان واورو د سپک به راپاڅېده، داسې په کار په خپل کور کې موږ دا اهتمام او توجه وکړو چې کله اذان وشي نو ځای په ځای کار یا هغه ځای په ځای پرېږدو. بچی مې هغه ته سپک آواز وکړو چې پاڅېږه، د لمانځه وخت د جومات ته لاړ شي. نو چې جومات ته په وخت باندې ځې، په اولنۍ تکبیر کې ته شامل شي، تکبیر اول چې دی ساسه به د اهمیت د عبادت پیدا شي. علما لیکلي غالبا د امام شافعي قول دی چې اذا رأیت الرجل يتهاون في تکبیرة الأولى فاغسل يديك منه. تا یو سړی ولیدو چې هغه د تکبیر اولا کې سستی کوي او بې وخته راځي، نو ته د هغې نه لاسونه وینځه، په دې انسان کې خیر نشته دی. د دې وجې نه د اذان سره جومات تیاری کول، د مانځه تیاری کول، د عبادت تیاری کول، دا هغه چا خوی او عادت دی چې هغې سره د ثوابونو قدر وي. څنګه چې د مؤمنانو صفت الله تعالی بیان کړی دی چې اول ما يدخل المسجد واخر ما يخرج منه. مؤمن دا خوی دی چې دا په ټولو کې مخکې جومات ته راځي او په ټولو کې په اخره کې د جومات نه وځي. د دې په ځای باندې د منافق دا صفت دی چې هغه راشي و اذا قاموا الى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. چې پاڅېږي نو سست پاڅېږي، مازیګر وخت به اذان به وشي، دا به تاویږي راتاویږي، تاویږي راتاویږي، کار به کوي څه کوي. چې کله نور په زیړېدو شي او هغه د منافقانو د لمانځه وخت شي، نو بس یو څو ټکې تیو، بس ځان ته خلاص کړي، سهار اذان به وشي، پاڅېږي، جمع به ته خلاص شي. دې به د دې سره د عبادت قدر او اهمیت نه وي. نو د دې اذان ډېر لوی اهمیت دی چې تا دا پته ولګېدله چې الله اکبر، نو معنی دا چې الله تعالی د هر څه نه لوی دی. ته دې ټوکې سوچ وکړه چې تا د بادشاه اعلان وکړي چې وایي چې راشي، نو دا منادي ده د الله تعالی طرف نه یو آواز دی. ته دغه عظمت او شان د دې اذان په ذهن کې راوله، تعالی بیا الله تعالی سمدست عبادت او توفیق درکړي. الله یې زموږ اساسي استقامت نصیب کړي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.